د آی ایم ایف او نړیوال بینک غونډې تیر اونۍ سرته ورسېدې او مهم ټکی یې دا و چې په نړیواله کچه د ګرانۍ لوړه شره او په عادي خلکو د دې اغیزې د پور اخیستونکو هیوادونو مخ په زیاتېدونکو چیلنجونه او د یوکرین د جګړې له امله پیدا شوې د انرژي بحران ته کتنه وکړي او د حل لارې ولټوي. د افغانستان، بنگلاديش او نایجیریا خبريالان وایي چې دا بحثونه، اټکلونه او تګلارې د دوی د هوادونو او د سیمې پر خلکو ډیر اثر لري او دوی پر خپل کتونکو او اوریدونکو خبرول غواړي. زه چې دې غونډې ته راغلم نو ما لټول چې د افغانستان نماینده ډله به هم راغلی وي، خو څوک نه و. دا یو غټه غونډه ده. اقتصاد د ټولنې بنیاد دی، خو تر څو چې طالبانو پالیسۍ بدلې کړي نه وي او نړۍ منلې نه وي نو دا مسله نه حل کیږي. د آی ایم ایف په تازه رپورټونو کې د افغانستان د اقتصاد په اړه دا ځل سنې دی ویلي شوی. د ملګرو ملتونو په یو وروستي رپورټ کې ویلي شوی دی چې د طالبانو په واک کې افغانستان ته 15 میلیارډ ډالر تاوان رسیدلی دی. آی ایم ایف وایي سویلي آسیا کې د بنگلاديش د اقتصاد د ودې شرح ښه ده، خو په وروستیو کې د مشکلاتو سره مخ شوی دی. بنگلاديش یو مخ پر تلونکی هیواد دی او په راتلونکي کې د چیلنجونو سره مخ کیږي. مونږه دلته کیدونکي فیصلې ډېرې جدي ګڼو. د بنگلاديش د غریبو خلکو لپاره د ګرانۍ مسله مهمه ده، نو ځکه مونږ راغلي یو. په سویلي آسیا کې سریلانکا او پاکستان هغه هیوادونه دي چې د نړیوال بینک او آی ایم ایف نه قرضې اخیستې دي. افریقا د نړۍ هغه برخه ده چې اقتصاد یې په قرضونو ولاړ دی. د آی ایم ایف تازه رپورټ کې ویل شوي دي چې د افریقا په ساحل سیمه کې 140 میلیونه خلک د خوراک د کمی سره مخ دي، او د افریقا په سب سهارن سیمه کې چې پکې نایجیریا هم شامل ده د قرضونو شرح د ټول آمدن 80% ده. ټول خلک د دې غونډې په تمه وو. دا د کووډ نه وروسته اولنۍ غونډه ده. زموږ په سیمه کې اقتصادي حالات ښه نه دي، د ډیرو به وضع نور هم خرابیږي. آی ایم ایف وایي د کووډ ناروغۍ په ګرد نړۍ کې 100 میلیونه خلک د غربت سره مخ کړي، او اوس دغه مشکل د یوکرین جګړې او د انرژي بحران لا نور هم زیات کړو. نړیوال بینک وایي چې د عامو خلکو د ژوند ښه کولو لپاره په روان کال کې تر اوسه پورې 145 اربا یا میلیارډ ډالر قرضه ورکړې ده.